سيدة خ خدا نايلي زتا تبات كفونكو بابا دا سوق دا مريم بچی دا نایاب دا سلام ورته وکا دا ستا مور دا مور یقین مینه راسی بابا تاسو داسې څنګه کولای شئ دا سره به بیا خبرې کوم مور دې سړی شوی ده چې لږ آرام کړي بابا بابا اوهو اس کو دا جڑا بند کا نایاب تر سو پوری بدا خپل مڑی مور ماتم کے دا خپل مور دی ٹھیک کا وسه چې کېده هغه وشو دا جړا دې بند نه کړم اوې لږ په دې سرو شونډو وخانده په جړا کې بیخي ښکلې نه ښکارې په خندا کې ښکلې ښکارې لږ وخانده که نه بند کر رہی گری گری دا خوش آلے کی شپی تا گورا استا کی جڑا تا گورا بند کر جڑا نایا او نایا روزا کنا مړی و روزا کنا پدې جړا نستا جون تیریږي او نه زما روزا روزا Thank you.
పది ఉమర్కిది వాదోకు ఓ మానత పుస్కేచి శిశువిది వా దేర్ ఖది కడిది ఓదా బేషర్మ ఖజా పక్క మఖ జమా మఖి లరాజి మరియం బచే తసకడి వాడివే گورا مریم بچے دا چھ ہر صدا خو پرشتہ کستا مور دا او دا دا بتا کب لے او کنے کب لوم نو بیا نو می کوا سچیو اغا خوا سے مشو اسی سم نشی کے دے تب ہم پدے کور کی ہم دے سارا اسی کے دا ستا خزا کے دے خوشی خوزا مامور حس کلنا حس کلنا السلام علیکم وعلیکم السلام زه څنګه ښکارم کولی ډیر ښکلی تاسو کې نه زه تاسو لوبر اورم سدی نہ سلام نہ دعا تاسف پل دفتر تا تالو لگوئی تالو لگو ولی استاد خزی کردار ما تا خنق کاری ولی سوچو پدنیشہ جو ٹول ارز چا چا سر پا فون بانی خبری کئی داس خزی تفل شان و شوکت دپارا ستا پومر سڑو سر وادو کی خوب بیام خوب بیام مینہ دا کلی الگ سر کئی خوب پتہ نشتے چی تسنگا گیر شوی روڑے خوب بجے ماسرا پڑھ لیوا کنا زو گی نیم تو با تر کمی دا عزت کے تر سو پوری چی دا جنے ستا پا جن کی وی دا واخلی اوبه تاسو د روټۍ راوړم نه نه لوګه مې ورکه شوه دا لوپټه په غاړه کې نه په سر کا سر پټ کا اوه دا شنې سرې کپڑے زمانه یې خوښې ښه
همدان همدان ته تا خو یو میاش پس راتلی زه خو چرته خوب نه وینم څه به دې اوس وګورم کنه چرته خوب وینې او کنه بس بس اوس راته پته ولګېدا چې دا خوب نه دا حقیقت دی خو تا ولې ماته دروغ وویلې چې زه نه درځم نه که ما دا دروغ نه ویل نو تا له به سرپرایز چا درکوم زبردست داسې به راته ګورې که د کېناستو به راته هم وی ښه زه ټیک ده راځه چې کینو د بابا چې کله بی پی هاي شي که نه نو هغه په نوکرۍ باندې خپله غوسه وباسي راځه دا خبرې پرېږده راځه کینه خبره نه کېږي ما سره خاوند دې مستا نکاح کړې مې سره تختولې مې نه ودي وته دا نه خبره سب ویم زه همدان تا چې زما د واده پزې پلار مې ځان له واده وکړو تا زه چاته د مخ ښودلو قابله پرې نه غوستم څه ګناه مې نه ده کړې د حق حلال نکاح مې کړې ده د ثواب کار مې کړی ده څه د ثواب ګټلو دپاره هم دا کار پاتې وو د دې نه مخکې چې همدان ته د سم پتو لګي دا ښځه د دې کور نه وباسه دا نه شي کېدی اوس دا زما ښځه ده دا ناممکنه ده دا کېدی شي دا هر څه ممکن کېدی شي خو چې ته یې غواړې چلته روان همدان لا تا زما جوړ شوی پلان نشو رانولې تا سره خو فکر نشته خو ما سره خو فکر شته که نه کله به مې ملاوې انکل سره اها ډېر زر به دې ملو کوم نو تا ته خو پته ده که نه چې په بله میاشت کې زه واپس ځم همدانه هغه اصل کې ما تا ته څه ویل غوښتل ها څه خبره یو چینی بابا د مینې په چال کې راګیر کو او د دولت د پاره تا ښه سره واده وکړو هم د دې په وجه څه د بابا نه خفه یم څه ستا او زما په ځای باندې انکل خپل واده وکړو ته دا ګپ ګڼې او زه د ګپ په موډ کې بالکل نه یم نو بیا څه وکړم زه ته پرېږده دا خبرې راځه چې چیچې اوسکو کېنه ځه مریم ته زما خبره خو واوره که نه څه خبره واورم زهر لگی تا پا ما باندی تالا لگم شرم ندرت لو چی دا پلار پا عمر سڑی سر دی وادو کو کرا کرا زی مالا تانا مریم تا زما خبر وورا دا هر تصویر دو روخی او تا صرف یو کتلے دے کل کل انسان دیر مجبور شی بن کف پل دا بکواس دی نو پا دیکی دا جنگ سا خبر دا مونگا خیم مرگریم جوڑی دے شو ملګرتیا اغم تاسو را
شکل دې کتلې دې خپل سپېرې لاخو او خبردار که د همدان مخامخ راغي نو ښه بدله نهوي پوه شوې؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم انکل. وعلیکم السلام. امدانا څنګه خیر؟ زه خو منکل تاسو څنګه؟ امدانا څنګه درا پیښ هوگا؟ بس انکل ما وی چې تاسو ملاقات وشي ډیر وخت وشو چې نو ملاو شوی. هاو هاو زم لک بیزی وم سم صرفیاتو تکینا کینا زرازم هم دان د دې پلاس د پټې په باره کې زمانه ته پوس کو نو ما ویلې چې را غورځېدلې ده. بابا تاسو ته پته ده که نه چې همدان د ځناورو په باره کې ډېر احساس دی. د خدای لپاره په ما رحم وکئ، زما ژوند په عذاب کې مه اچوئ. دې ښځې له طلاق ورکا او د دې کور نه بهر کا. لږ سوچ وکړه بچی، هغه یتیمه ده، مور یې مړه شوې ده، په دې دنیا کې زمانه بغیر څوک دي او چرته به ځي؟ چې هر چرته ځي زما د بلا ورپسې. بابا تا سره د خپلې لور بیخي فکر نشته؟ یاد کوئ هغه وخت زما د یوخ کې سره به تاسو لیونی شوئ. اوس څه شو بابا په تاسو باندې؟ اوس څه شو هغه لیونتوب ستاسو؟ نه نه بچی، داسې خبره نه ده. ته زما زړی، زما سای، زما چون دی. ستا نه بغیر زه نشم پاتې کېدی. بابا زه به د همدان نه بغیر مړه شم. زه نشم پاتې کېدی د هغه نه بغیر. نه نه بچی، الله دې په تا سره نه کوي. مړه دې شي ستا دشمنان. بس ته مالا تمہارا لگ شان ٹائم رکھا لگ شان ٹائم ہلو فیروز لالا تھا ہارٹ اٹیک ہو اور وفات شو سو فیروز لالا مر شو ان للہ و ان الیہ راجعون سو شو بابا لالا مر شو څنګه بابا؟ هارت اٹیک. مریم بچی دا وخت خبرونه دی، تیارې کوه چې کلي ته ځو. بابا هغه دا وخت د هغې د تلو مناسب نه دی. شابه ته تیارې کوه. شابه زر تر
د ملک د واده دا څه کیسه ده؟ او ستا دا زخمونه زه مجبور وم، زما مور ډېره بیماره وه، ما سره بله لار نه وه. مدد خو به زه ستا وکم، خو دا دنیا څه واخله څه راکه په دې طریقه روانه ده. څه پوه نه شوم. دومره ناپوه نه یې، ښکلې ښایسته یې، پیغله یې، او ستا د مور نه علاوه په دې دنیا کې ستا بل څوک نشته. د دې دنیا خماران به ستا حسن داغ داغ کړي. ملک صاحب، زه داسې جنۍ نه یم څنګه چې ته ګڼې. ما کله ویلي دي چې ته داسې جنې؟ ما خو صرف دومره پوهولې چې ما کله مې لیدلې که نه، نو دا زړه مې نه غواړي چې بل چا ته وګورم. سر، تا تاسو څه وایئ؟ زه تا په خپلې ویرانې دنیا کې آبادول غواړم، تا سره واده کول غواړم، نکاح کول غواړم، حق حلاله نکاح. استاد مور د اپریشن خرچه ټول زما په ذمه، او بیا ما کې کمی څه دی؟ هر څه شته، ښه خورم ښه څکم، مال دولت جایداد هر څه شته. سوچ مه کوه، فیصله وکړه، تا سره وخت ډیر کم دی. سره باوجود ما خپله مور بچ نه کړه. د چا د مجبورۍ نه دومره غلطه پیدا نه ده اوچتول پکار. ما ته پته نه وه چې ملک انکل دومره پاتې سړی دی. افسوس په دې خبره چې مریم ما ته ولې دروغ ویلې. مریم ډېره ښه جینۍ ده، هغه تا سره ډېره مینه کوي. هغه ما سره مینه کوي، خو زه هغې سره مینه نه کوم. ښه، ته اوس دلته نه ځه، تا ته پته نشته چې هغه څومره غصه ناک دی. که ته یې دلته ولیدې نو هسې نه چې نوره څه مسله جوړه کړي. تیاریږه ما، زه پوه شوم. هغه ته صرف چپ خوله وسه، بس نور کار بیا زما دی.
ته خو ځې، خو واپس به بیا کله راځې؟ زه خو به په شپږو میاشتو کې واپس راشم. ته یو مهرباني وکړه چې پلار ته دې وویل چې نه یې پرېږدي، خو زما پلار به دا هر څه ونه مني. ګوره، واده کول څه جرم نه دی، خو بیا ستا پلار یو ماشومې جنۍ سره واده کړی دی، او هغه جنۍ ستا د پلار د لور په ځای ده. زه به خپل بابا پوه کړم، هغه به زما خبره ضرور مني. غورځئ به نه. بابا زه تاسو چیرې معاف نه کوم، قلم نه. مريم، سجل شو لونشة باقلشة. واو، زه پاگل شوم، زه به تر هغې پورې لیونۍ یم تر څو چې تا دغه چینۍ له طلاق ته یې ورکړي. زه به لیونۍ یم، لیونۍ. ته د همدان پلار ته پته ولګېده ستا د واده، او هغې زه پرېغوستم. زه به خپل ځان چیرې معاف نه کړم، زه به خپل ځان مړ کړم. د همدان د پلار زما د واده سره څه تعلق دی؟ که تا د یوې کونډې سره واده کړو نو څه خبره نه وه. تا خو د خپلې لور د عمر جنۍ سره واده کړی دی. که تا هغه جنۍ پرې نه غوسته کنه، بابا دې جنۍ له طلاق ورکا. دغه جنۍ پرېږدي، بابا دې جنۍ له طلاق ورکا. یا به زما مټ مخ ویني بابا، او یا دې جنۍ له طلاق ورکا. یا غیله طلاق ورکا بابا، او یا بابا خپلو لاسونو مړه کا. بابا بابا خپلو لاسونو مړه کا. یا بس کا، بس کا، بس کا مریم، بس کا. لیوانه شو سم، پاگل شو. او زه پاگل شوم. یا غیله طلاق ورکا، یا بابا مړه کا. شوا بابا مړه کا، بابا مړه کا. بابا استاد خاطر و زاد آزاد کم، زاد آزاد کم. هغه خو اوس یو ژوندی مړی دی، په دې کور کې لکه د مړی ګرځي را. نه بچی، نه نه، ته وایي سم نه کې، ته وایي سم نه کې. زاد آزاد کم، زاد آزاد کم، زاد آزاد کم. همدانا، تا ستا دومره جرأت چې ته زما د همدان سره اوسېږې، د ده سره ګرځې؟ څوک ته دا به زه تا ته اوس ویم چې زه څوک یم. توکه بازه،
تا خو د شپږو میاشتو نه ویلي چې زه په لندن کې یم. دا دې ستا هغه لندن د یو دوه ټکې د ښځې سره ته دلته عیاشي کې؟ خوله دې بنده کا، دا اوس زما ښځه ده. ښځه ډېر ازاریان یې، دا اوس ستا پلان. د خلکو د مجبورۍ نه غلطه پیدا اوچتوئ. زه دا منم چې ما دروغ ویلي وو، خو ستا په دروغو کې او زما په دروغو کې ډېر فرق دی. دا دروغ خپلې پیدې دپاره ویلي وو، خو زما دروغو د یو مجبورې جنۍ ژوند بچ کړ. دا اوس زما ښځه ده. ښځه اوینده مخلمرانشه مرتشا سچ سو. همدان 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 همدان